د هر قسم اسلامی کیسټو د ملاويدو پتا یاد ساتي. ایوب اسلامی کیسټ مرکز د قصه خوانی بازار شاته پیښور خار. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. نزول کے پس صورت بقرہ نہ دے اور ترتیب کے پس صورت اعراف نہ ختم صورت مقصد الجہاد فی سبیل اللہ تعالی. صورت کے دا بیانی جدا اللہ پدین کی جہاد کئی تقسیم دی صورت شپق قائدوں ترے دا شپق قائدے پلفظ یا ایوہ الذین آمنوا ذکر کئی اور دا شپق والا قائدے دا اصل مقصد سرا کہ جہاد فی سبیل اللہ دے داغے وضاحت کئی. دا صورت مقصد الجہاد القتال فی سبیل اللہ تعالی اور یہ صورت تقسیم القواعد السبع ستہ اغشپق قاعدے فلفظ یا ایھا الذین آمنوا ابتدا کے مومنانو اوصاف خمسہ ذکر کئی اور 5 صفت اور قاعدہ تفریح کئی اور شپگما قاعدہ خلاصہ راڑی کہ جہاد کوئی نو پدے قاعدوں کئی. صورت ممتاز دے خود ذکر د قتال سرد قواعد مماحدہ آغا صورت چپاغے کی ترغیب جہاد طور کرے شعر اور پاغے کے د جہاد د پارا قاعدے مقرر شیری اغا صورت انفال دے. دار صورت امتیازات ہوئی لکہ صورت اعراف ممتاز ہو تو ذکر د انبیاء ستو اور حالت مجرمین ہو اور نام ممتاز ہو فرد شرک مطلقاً کثرت تعدیل وقتیو اور تقسیم دی شرک اعتقادی و فعلی. معاہدہ ممتاز و پہل حرمت اور پلیتی دو اہلی کتاب ہو. حال عمران ممتاز ہو پرد نصارہ خدا بد شبہے اور کثرت خباست اہلی کتاب ہو سرد قواعد ممہدہ لتاسیس الجماع. اور بقرہ ممتاز ہوا پذکر د بیان د اصول اربعہ اور سلور پر کے مندرج توحید رسالت جہاد اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی. نوار صورت پہ مضمون ممتاز دے دا صورت پدے ممتاز دے کہ آغا صورت چاگے کے د جہاد ترغیب ورکڑے شہرے اور د جہاد د پارے قائدے امیر اور مامور تا بیان کری کہ امیر اور رعیت پر دکم قائد و پابندی میدان جہاد کے چکل جہاد کئی ندیبا دکم قائدوں پہ پابندی ما قبل سر مناسبت دا قرآن دا قاعدہ دا چکل اصل مقصد ذکر کی نغا اصل مقصد دے اشاعت تپارا بیا بیان کئی. دا اصل مقصد اشاعت تپارا ارکان تا ترغیب اور تائید ور کئی لکہ سورۃ انعام کے اصل مقصد بذکر شر نو ارکان تا ترغیب د پار د اشاعت ته مسئله او عقبات ستا چې پتا صبح د شپږ مصائب راځي پتا صبح کلکی د اصل مقصد د پارا تاسو بکلکی تاسو کور کې به موالات وي. دارنګه قران کریم چې کله اصل مقصد ذکر کی نو بیا امیر اور مامور تا بیان کری دی کہ امیر اور رعیت پر دکم قائد و پابندی میدان جہاد کے چکل جہاد کئی ندیبا دکم قائد و پابندی ما قبل سر مناسبت دا قرآن دا قاعدہ دا چکل اصل مقصد ذکر کی نوغا اصل مقصد دے اشاعت تپارا بیا بیان کئی. دا اصل مقصد اشاعت تپارا ارکان تا ترغیب اور تائید ور کئی لکہ سورۃ انعام کے اصل مقصد بذکر شر نو ارکان تا ترغیب د پار د اشاعت تا مسئلے او عقبات ستا چې پتا صبح د شپږ مصائب راځي پتا صبح کلکی د اصل مقصد لپاره
تاسو بکړه کی تاسو کور کې به موالات وي دارنګه قران کریم چې کله اصل مقصد ذکر کی نه بیا دا ذکر کوي چې د اصل مقصد د پاره نه کوي چې د مشرک زور ختم شي قتال مطلب دا دی چې مشرک لار بند کړی دا او بیان د الله دی کتاب نه پریږي نو قاتلوهم حتا لا تكون فتنه جنگ کوئی ترغه پوره چې د مشرک زور ختم شي او مشرک په ګن کې سکنای کوي نو مخکې صورت کې اثبات توحید شو پادله او عقلیو سره په صورت انعام کې او اثبات توحید شو په بیان د انبیاء علیهم السلام په صورت اعراف کې نو دا صورت متصل راړ چې ګوره مسله دې ومنله اسنه چې په کلاره کې نه د دې مسلې لپاره به تور اخلي عمل کې به jihad کې او دا تفریق په توحید مطلب دا دی چې توحید دې زدنی نو استاد اجنګا بس ته چې ایمان دې نه عقیده دې مضبوطه نه قران دې نه ویلې نو ته jihad سره پاره کې jihad چې کې نو دې مسلې له بکې ځکه دا صورت تفریق ګردوره پاغه چې کله ستا عقیده درسته شو نو دا عقیده نه خسته کیږي سو پوری چې تاسو نه پورته کیږي دارنګه تورا بالا پورته کې چې تم متحلا متزینه اخیسته شوی په عقیده د توحید نو توحید مبدا د پار د جهاد چې کې نو اول توحید مسله زده کا مشرک jihad کې مردار مرشه کنف سے جنگ کول سودمن وے او بیا کفار جنگ مشته خدای عقیده درسته نه ده نو تا اول عقیده درسته کا او بیا jihad تزا او چې کله عقیده درسته شو نو بعد هغه نه تو تور اخلي او تو چې اخلي نو د ټولو نه مخ کې نیت به سم کا یو عقیده د توحید ساته ادم نت سم کا ځکه شیطان مستا پنیت کې فتور اچي نقصان بچي در تبوي مال براړي کاشن کو براړي تماچه براړي توپو بواخلي نو اسنه چې زیاتی لپاره انفال د نفل زیاتی ته وایي اسنه چې زیاتی شي لپاره د جنگو کې هندوستان خدای ناراضه قتال بمو کې مر بم شي دستا نتی نړمبي آیاتونه پیش کړي د اصلاح النیت جنت سم کا پدې کې دي جنگ مکو ته پدې کې دي ته جنگ کې ان استاد اجن فائدہ مند نه دي استاد اجن سودمن نه دي الله بسا انداز نه کوي او کنه ته سمي او عقیده دې درست دی او میدان jihad ته وته نو الله به امداد کوي په دې مثال پیش کړي لکه بدر کې تاسو لږ کسان وایي کافر په ډېر زور شور سره لیکن تاسو نیت سمو صحیح نو الله کامیاب کوي که چېرې تاسو نیت سمي نو الله به تاسو کامیاب کړي خالق jihad لذي تاسو ته وکي چالک ته چې مسکه نو 10 پکار دی کنه بیا 10 چې مسکی کوي نو کی داوی بیا 10 ابه شرایط ته jihad کې jihad د پاره لومبیت و شرط دي یو ایمان ادم اخلاص چې دا دوه رتا کی ایمان بالله هم در کی اخلاص هم در کی او درم اطاعت تعمیر چې ته دا قاعده پابند دي نو دا درې امور ذکر کړي یو امر ذکر کو صورت اعراف انعام کې ادا دو ذکر کئی پدی صورت کی یو دا چې ته اخلاص لپاره تور واخلا او دیم دا چې کله تور دی واغستا نو میدان جهاد کې به خپل امیر اطاعت کې خپل سمون باندې جنگي کتا ته امیر وای واپس نو واپس کتا ته امیر وای مخ کې نو مخ کې نو تبا اطاعت تعمیر کې یو شی ال قبلیږي چې هغه شرایط موجود وي بغیر د شرایط شی کنه موجود کیږي ته مسکه او شرایط نه موجود
जामे देने पा के रसने लेकर मुस्के देशी दारेंगे तो शरात नहीं मौजूद नशे नहीं मौजूद चाहिए और रुकन नहीं मौजूद रुकन ईमान दे और शर्तों ने यो इखलास और बल इताअत तामीर चला दो शर्तों ने तय की नुतबा लगे मत की सूरत के अकायद बयान शु नदी सूरत के दागेद इशाअत तपारा मसला क़िताल बयान शा जान नुकुगे चर गेमा टगो में अलालो में बंदा खुदायम और जंग नुकुम जिहाद नुकुम मुआजिर और जिहाद नुकुम मोमिन और यम और जिहाद नुकुम और जिहाद थे के नुताबा निदा फर्ज दी कि अवल तो पजान पाबंदी और शरायतों मनी कि भाई जी जिहाद को संग को होते न डालेंगे कि खुदाए बचक्रम न तशवर आजम गुलूल और धोखा बनो को और कदे कायदो तो पाबंद ने न तो जिहाद ने शिकोले जिहाद लबदारशी न कल मुसलमानों को लारो डाकावा चो पैसे वाखला द गरीबानो माल उखरा खलक तंग का मुजाहिदीन अल चले रहा का अल रोड़ा रहा का जिहाद से दावडा कौन चली जिहाद वाला आ गई कि अगद शरायत सर जजान सर अखबल तो खौ से या जमात तरफ न ताप से इमदाद हुकूमत की दाना जितने मुसलमानों बने हमले कवा लारा निशा मल तबा को मुजाहिदीन डाल जिहाद की नबीर और जिहाद के दांडीर की गणिए हजरत सर टोल टाल फौज 300 दियार रसो मगर 300 दियार रस पतामी दुनिया गालिब शो द केसरा और द कैसर द जुल्गुन करुन सुल्तानतुन मुहज्जब और मुनज़्ज़म फौज और देर दौलत और सामान हो लेकिन अगा मुजाहिदीन तटिंग शु दाजत काफिर टिंगी कि मुजाहिदीन शुरू तो कुरान ने दी पाबंद द तरीके ने दे पाबंद जिहाद लज़म अमीर संग दे अमीर के इताअत अल्लाह की किताब से अमीर कुरान को उसूल को शरायत पो दे तो पोए दी सूरत के टोल बास दे कई जिहाद कई वो जिहाद मशरूत भी शरायत थे यामत की सूरत के उसूल बयान शु मकासद नदे के लवाहिक बयाने लगमन गमुक उसूल क्वेरू जागा तो कवायद के बाद कायदी दी जागा असल दी यानी टोल अंबिया अलैहिस्सलाम बयान करी दी और अगई डबल से पार सबब ने दी हलक ईमान बिल्लाह बिल आखिरत बिल किताब बिल रसूल और बाद उसूल ली जागा डबल पारे दी लगे जिहाद के जिहाद दी उसूल ली न जिहाद दे और कदी उसूल ली न कत्ल गारत थे नमुंग उसूल दो किस्म करू अल मकासिद वल लवाहिक नमुक के दो सूरतुन के अल मकासिद बयान शु नुदी सूरतुन के अल लवाहिक यामत की सूरत के हालत अंबिया अलैहिस्सलाम जिक्र शा क्या गई जिहाद करो और हक परस सुजान करो रहे नदी सूरत के दी मत हो तुम तुर वाखला मैदान तो उजा यामत की सूरत के जिहाद तेशो दकूमुन सरा नदी सूरत के द जिहाद आला मंजल व ज़ुर्रत सनाम जिहाद खुद दे क़िताल जिहाद मनाल द क़िताल ले यो खूब कोशिश दे द बयान दखले अयो तुर वाखला अब तुरी बांधे मल फतह का फतह दे पारा जे काफिर जोर पाती नहीं कल के कायदे जिक्र की न आखिर के दावत सूरत की तफरीह की और दावे की सूरत सरा असल बयान की अल्लाह के सिपाही सरा आयात जो वक़ातिलू हत्ता ला तकून फितनतुन व यकून अद्दीनु कुल्लुहु लिल्लाह जंग ब कोई जो काफिर सरा तरा कोई कि पातिनी की शिरक फितना शिरक आ फितना ला युफ्तन मोमिन बकर की तिरशु तरागे कोई जो काफिर जोर पाती निशी और काफिर पचास जोर न कही वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितनतुन व यकून अद्दीनु कुल्लुहु लिल्लाह
اور دین دا اللہ شی کرا گئی بات جہاد دے پانے کے ملک واقعا کہ چرے ملک کے کافر ایمان راڑی عمل کے اغسطی نہ عمل سے اغشم بعض خلق کوئی وطن ازادم ملک اخلم ندا جہاد دے جہاد تو علت دا دے جہاد دے پارا قوم کے ملک داریت راغلے دے کفر راغلے دے اور خلق کو ایمان خرابئی نو جہاد دے پارا قوم نو سبب د جہاد کے بعض خلق جہاد کئی پہ مطلب نہیں پوا جہاد کئی جاگے اصول و شرائط نہیں پوا نو دیو جنا اصول و شرائط خی اور ابتدا کے کم شے کے د جہاد مقصد نہ سڑے اڑئی نو بیانے لیکن مجھ چکے ابتدا کے ذائع پاک کا اصل لان پلیسی پر تھا تو مجھ کے دعوی جہاد کے پلیسی پر تھا یس النا کا انل الفان تپوس کئی تانا اگر جیتی شیخ پلا سراغ ہے انفال دنفلنا تانا تپوس کئی کہ سزیاتی مقصد نہ خلاف نفل جیتی ہوتے رہے مقصد خود منگ کافر قتل ہو اگر کافر دور ختم لو او کدے نہ دیو زیاتی شہراغ نم وسکو وہ آیا دغا زیاتی سے حکم داری کے دا اللہ دا پیغمبر دے آغا با امیر طور تھے تو زیادتی شہر آ گئے ناغتن شہر آ گئے مال آ گئے پیسے رالے وسلا رالا ناغستان دے ویرے گئی دلانا اسنتی زیادتی شبانی آرام سے ماولے کے اغلالا تلانے مشغول آرا تاکو جہاد دے لکو تیرے کافر زور ختم شی ویرے گئی دلانا ادرس کئی قلنیتا ذات بینکم وصلہو اخکی قلزان خلقی چی زرکی دیدارانی شی چی جہاد کم ٹوپک برارم تماچا برارم کلاشن کوپ برارم اطاعتو کئی دا اللہ دا پیغمبر بے مومنان سمانا زیادتی شی تبا گورنا یو نیت بر اسلامی دعا او قانون دا قرآن بچلے درے اور دو سنت پابند ہے سلور اطاعت تعمیر نرجگا یقیناً مومنان آکسان دی کلچ بیان کشی دویتا حکم دا اللہ ذکر اللہ ہو دخرا حکم و تبیان شو چے قل الانفال للہ والرسول دیتا بیان شو چے بائی اللہ ویلی دی چے دیتی شیبا ناخلے جہاد کے ذرا مال راغے وصلہ رالا نہ دعوت ناخ لے دائیں جہاد میں چروانے نہ مسلمانان من لٹ کے کلا چیاتے شی دیتا حکم دا اللہ نہ پیر شی دے اویری زمانے تو بھائی ماں خدا غصے نے لانے میں لٹ کرے زمانے تو بھائی وجلت وجل یارے تو بھائی سمانا اویرے دے چلا شین اخلم اویرے دے چ آئندہ ودا کارنوں کو جنگے گم اکلا چلو سیشی پدئی باندھے اللہ حکمنا چخوا حکم دارے چبگور جیسی تو نگورے نو کارشی دد ایمان زادت ہوم کارشی بعض خلق دلیل اسی ایمان کمی جل جیسی امام ابو حنیفہ د ایمان اثر کمی جل جاتی کہ ایمان کا غلون شعر آمنت باللہ نارے کی کمرہ جیتے سنتی مشہور محدث عالم چرد امام ابو حنیفہ کرو کہ قرآن کی راضی زیادہ تم ایمان حدیث کے راضی نہ امام ابو حنیفہ اور تخطی کرو کردی پا اقبل تاریخ کے ذکر کری دی اصل و سنت ہے کہ کم خط امام ابو حنیفہ دی کرے کہ توائی ایمان دیتی نو تو تانا داتا پوس کم کہ جہاد کو پدیم کال فرشو قتال نو کم صحابہ چے پا مکہ کی مردی نو اگر ناقص ایمان کدا ایمان کم اگر بار کے دسوائے ذکرو صبح جہاد کو ایمان زیاد شتا پنی دے نو چے کم د جہاد نمف کی مردی دا اگر ایمان تا کم ہوئے اساس و سنت طول عمر کی بے جواب نہ دے کرے کہ یو ایمان دے یو دی ایمان آثار دی زیادت ایمانوں نو کارشی زیادت کار کېدل
کارشی د ایمان منګه پښتانه وایو چې خل ایمان باندې معلوم شي د دې سمانا یعنی چې ته همت کیو کنه کې وعده کې ایمان باندې معلوم شي دا به محاوره د هر قوم ده هر قوم په خپل محاوره خبرې کوي خلکو د محاوره په معنا نه پوهیږي نو لفظي معنا ته واخلي لکه زمو محاوره یو سړی تاسو کې څنګه حل دی داغه دا مطلب چې تنا جوړه کو جوړه وای خیم یعنی مطلب دې گزاره نکېږي دا د محاوره اصطلاحات کی پاره جبه کې کارچې د ایمان رب باندې ځان پاري آکسان چې پابندي د عبادت بدني ادا مال نه چې موږ ورکړل خرج کوي سمان jihad آکسان کوي ایمان والے jihad هغه څوک کوي چې د الله د حکم ته منقاد وي تابعدار وي اور جہاں سو کئی چاغا دا اللہ تابعداری دانا کے مجاہد مزنوں کو اپا اللہ دان پاری آکسان یہ پابندی دمون ادا مالنا چمور کر کئی دا کسان مومنان دی رشتیا حقا رشتیا کہ ایمانم پکیو اور دا اللہ تابعدار مو اور جہاد کو پنیک نیت نظار اشتنی مجاہدین دی جہاد کو نظر انفال نظر ضرورت پارا دیلرہ درجی دی رب سخار اب آخر سے رزق عزتمن حدیث کے آدھی اللہ زمان رزق رسول اللہ نے گردو رہے یعنی دنر توب رزق دے زمان داغے حدیث دا مطلب دے تیزر رزق دنر توب کرن جعل رزق کی تحت سیفی حدیث کے آدھی داغے مطلب دا ہے چیزو د بغیرت کو رزق نوخم جماعت کے ناس سے ماراری کی اخرو دا عزتمن رزق تو طول باندے کما اخرجکا کاف صفت دے د موصوف محذوفو دے موصوف کے د مفسرین کلام دے چرا موصوف کم یو شے دے نو بعد وی موصوف اولئک هم المؤمنون حقا کحق ما اخرجک ربک دا مومنان دی رشتیا لکه څنګه فرشتیا چې الله لګره او کړه ته مدینینا اباظ وی توکلن دي یتوکلون توکلن کما اخرجک ربک ذات په الله سپاری پسپارتنه سره څنګه الله لګره دا یې نور مختلف معنی کوي مفسرین نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دیم کال کې مدینہ منورہ کے تشریف فرماؤ مکہ د مدینہ نے اللہ طرف ترا اور شام د مدینہ نے قطب طرف ترے نو پارو کی خوش سزا کونا نشتے نہ بکی غنم شتے نہ بکی جوار اور رشی شتے اور نہ بکی کپڑے شتے خوش بنجر ملک تے نو د عرب جون په تجارت شام تبتلو اور دا نے بے گلے کپڑے سامان راڑا اور خرصول لے بعض خلقو مکہ کے چراغی لسو خانو دباز شلو دباز دیر شو نوکران ساتلیو او خان بے بوتلو نوکران وساتلو دا نے تجارت حکم اور بے برات لو تنظیم دے انسانیت خصوصیت تے اسلام دے تنظیم دے سنت پیلی دی بعض کارونه چې کافرو کول د وجه د انسانیت تغینا لکه چې قافله روانه شو نو قافله با یو تن امیر کو بغیر د امیر بنت یو خو تنظیم او مشرکول سنت طریقه دی یو د انسانیت خوې ده چې انسان کمزای کی وی چې تدین او تنظیم بخول کوي د دې زمانه طالبان مولیان د انسانیت نوم خالی دی سنت نوم خالی دی نه د انسانیت شته ان د کې سنت شته چې د خپل تنظیم کی خپل مشر راوي او قران کې نیم سورتونه په تنظیم دي موږ وایو پلانې سره د قران آیت نه مني کافر دی لیکن کنیم قران نه مني ناغوي دا زموږ مرګره بارہ کے ماں گرے یا مکڑو میں زمین تنظیم نیوتانی زب کینیم نمور طرح سے قتل میں ماں سر بیا لا سکے کی تو کتی کافر ہی میں
دی بوئی پلانے کے مرور دیکھا جا رہا د تنظیم نے خلاف دے اگر تو چاہ مسلمان ویلی یو غستا قرآن دے چې بابا لالا نو تو مشرک دے ایو د خدای قرآن دے چې د خدای قرآن کې دی یو آیات نه منکر شنو کافر دی چې اوسه تنظیم نه وته د خلاف یې وکړ هغه د چا مسلمان ویلی دا پاسه تیر تران دی راشي هغه هم لکه بغلو وای فلو کوي السلام علیکم جی موږ فلو کوي جی سلام خیر دی نور مون پدره کې خبر رښتیا ده چې اوسره تنظیم کینی هغه ته چا مسلمان ویلی دی مو زولار دی ایو سره ځان ته مسکی نو پاغه لعنت نه دی تنظیم نه کوته دی لعنت ته کوي چې تنظیم نه وته دی امام ولار دے صف او دے ځان له مسکی نو حدیث کې پاغه لعنت راځي ذکر تنظیم نه وته دی نو ابو سفیان د دې قافلې امیرو دیم کالو د هجرت چې حضرت مکه نه تلو او صحابه رضوان الله تعالی علیهم مجمعین یو څو کسانو په مدینه کې د مشرکینو دا قافله شام ته تللا او الته تجارت کوي دا ځنه مالونه غسي روان دي نبی علیہ السلام ته حکم راغی کچرته حمله د کافرو په قافلې کې نقای به فتح درکې نبی علیہ السلام صحابه را جمع کړو چې دا الله حکم دی تاسو خو خبر صحابه قافلې سره وصلني کسان کمی زمون جهاد به جهاد شي عمل پلاسا شي غنیمت زئی کی ورځو په د شام نه دولاري دی مکه ته یو د مدینه سره جوخه تللی تقریبا 2 میله باندې دالار تللی راځي کته ایو د مدینه نه تقریبا 1.5 میله سمندر دی نو سمندر په غاړه تللی مکه ته هغه لوندې وګړه کله چې مسلمانانو جرګه وکړه د حمله او چې ورځو نو سیدی جاسوس قدار چې د کافر جاسوس فور خبر وړه ابو سفیان د شام ته چې ته غراضي د مدینه پسند او ستاره لپاره صحابه کی ارشی تعلق کوي ابو سفیان شام کې هغه چې پوښ چې زما لار خو بل نشته او مالو کوي نو هغه په رفتار او چې هغه اصل تیزی پاغي سره سول کو او مکه ته راولېګا چې دا سه ما مال ډېر غسته قافله ډکره او صحابه زما جنگ لراوي راو رسي مکه کې نغاره شو ټول اوچت شو او خوشاله شو کافر چې دا غیش میر خو 300 دی دیارلس او مون بټول ګو زر تنا د بشمار اسونو سره د خوانو سره را روان شو او ابو جال کنجره وکته نو غیر را روان کړي او خاني 500 پېته زیاتی راوسته چې مون کله صحابه قتل کو دغه خلق دي چې هغه مرکو ختمي کو نو آلته کنجره غړو او خان بالالو وخه بکو ادرې ورځې په زمون صحبتي او خوشحالي وي کفار ټول را روان شو بعض د شرم نه راوتل لکه حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ زړې نو قومي جرګوا نغم پکې راو بعض پرې کې ایمان والو او مجبور دا غینه دا زر کې سره روان شو ابو سفیان دا چلو کو چې د مدینه په څنګه چې کمرار دا نو په دې نظم هغه د دریاب لارې واغستا چې هغه د صحابه راشم دوره دې بچیږي قافله کو د شام نه روانه ده نو دا نه غراړې په غلا په دریاب په څنګه روان شو او مطلب دا و چې دې کې زما فوج عمره ورسېده مکه نه بدر د مدینه منورې نه نیلاو طرف ته تقریبا شپږوشري میله دی او بدر د مکه ما زمينه تقریبا 200 میله دی کیلومتر دی
صحابہ د بدر په طرف روان دي چې خبر ولګي صحابه ته چایي خود دریا په غاړه راځي نو صحابه ولا مخواله بدر دیو سړی نومو آلته اوسېدو دا غځای کې غرونه دي ا د غرونو مینس کې الګاډه دي اوچ خور دي اوسم هغه اوچ خور دي او شګه پکشته دا غځای ته چروان شو نو پته ورګی دا چې کفار راوته ډېر بزرگ شو نبی علیہ السلام ته وحی وشو چې په هغه وډل د حمله وکړو نو خدای به درکې نو نبی علیہ السلام صحابه جرګه کړ چې ما ته وحی شوی دا چې په هغه وډل د حمله وکړه نو خدای به درکې نو تاسو غواړه نیک لار شو قافلې پسې کنه پترس کا تلار شو کفار پسې نو بعض صحابه وي چې نه قافلې څخه زو زکا چې موږ سره وسله نشته ده سامان کم دی او کافر ډېر زیات راغلي دي نو قافلې سره جنگ کوي او بعض چې نه چې قرآن ویلي چې فتح درکو نو کافران راغلي دي لوړې به تملکو موږ ته ولا روان شي دې ایتونه کې راغلي بیان کوي چنانچه کا بدر کې کافرانو پسې دا ډېر روان شو صحابه قافله پرې خدا او په بدر کې یو ځای شي نو الله دا غي بیان کوي کما خرجک ربک توکل په الله دغه څنګه چې راو کړی ته او انفال د پاره د الله دی ادا الله د پاره کوي دعا جاغنا چې را وکړی تعالی رب افتقوا الله تقوا اتقان ځان بچي زمینی دماننا اکسن کی اللہ راو کرے دخل کورنا بالحق کہ حق سرگن کی یعنی اسلام اللہ غالب کی ایو ڈلا دا مومنانونا بدگنی او خبر کئی تاثرہ فا امر دا اللہ کے پسائنا چی ظاہر شدی تا امر دا اللہ بعض کسان بدگنی سیب منگا لگیو منگا نشتلے منگا سنگی لگیو تب آئی چی منگی کولی کی مرتا اگوری مار باز خلق یریگی دا جنگنا نوائی کافرے تزو یساقونا مخت کولشی یعنی ندی کافر و تا تبوائی چی مرگی نی لکا مرگ جسروی ندی یساقونا الالموت مخت کولشی مرگ تا ادیوینی مرگ آیات کا چوادہ کردہ خواہ تاثرہ یود دو ٹولو انا دا یو ٹولے تاثرہ بھئی یو د دوه ټولو سمانه یو قافله ده ادم د کافرو لخر ده په هر ټولي کې حمله وکړه نو یو کې فائدہ درکې یو نو مطلب چې بچا حمله وکړه ان لکم ادوزری کشي ندبدبي والا تاسو مقابله کې شوکت دبدبي والا تاسو دوست لاره چې هغه نو اسری والا سره مقابله وکړو نو اسری والا هغه قافله ادول لرو تاسو جشی نوسری والا استاسو مقام اراده کوي الله چې ثابت کی حق په خپل حکم خپل کی مند کافرانو د الله مرضی دارا چې کافر ته تاسو مقام کوي د کافر مون الله شلای او ثابت وکي الله حق باطل وکي باطل اگر چې پکې مجرمان دا خو نه ګڼل چې موږ بمړ شو یاد کا چې فریاد کو تاسو ربتا نو قبول چاو کړه خدای تعالی لرا اوی وقالا اوی ز با امداد کوم تاسو په زړه د فرشتو یو بل پسې ممدکم لک بکم تار سره مد مد لکول زب استاسو تایید کوم او ممدکم تاسو امداد وکم تاسو امداد وکم پزرد فرشتونا یو بل پسرا لگلی شوی مردف اصل اغی سیتا ہوئی چې سړی په اسوری دویم ځان په سور کی دارنګي فرشتي به ول په سر رواني او الله بس تاسو امداد کی او فریاد کو تاسو الله تعالی بدر ته چې صحابه را نو د بدر د خورنا کتب طرف ته درځي واچو د مدینه طرف ته او دا طرف ته شيږي او ندار طرف ته د غر طرف ته کافرو پر فوج منظم کړ دا راځي کوټ کړه دی او پلک دی
نو کافر کلک ځای واغسته اصحابو په شګو پروتل او دا کړه چې جنگ کې سره په شګو کې نو خپل فری شوی کې ټوپی شواله نو یو خدای دې معمولی راغی او دا کافر ځای کلک راغی مل کې و چھوڑ دیتا شو نبی علیہ السلام د شپې چې سهار له جنگ شروع کیږي نبی علیہ السلام مسکو او دعا غوښتا او په دې دعا کې حدیث راځي چې نبی علیہ السلام وی اللهم انتهلك هذه الاصابه فلن توبد بعدو خدایا دالونه ډلا کړي مړ کړه نو ستا عبادت بونی شي پس مطلب سو زروسته پیغمبرم نو که زو دا ډلا د مؤمنانو ټول مړ شو نو بیا خپل پیغمبر راځي نه نو خدای ستا عبادت بونی شي او نبی علیہ السلام دعا کولا ډېر په زور شو ابوبکر ته حسبک الان دا دعا چې کومه وخته دا کافی ده مولا اس تستغیثون تاسو فریاد کو غوث مانے فریاد درس مغیث فریاد کے ان کے مغیث کے فریاد دچا پورا کولی شي دا اللہ نوم دے دیران بندیان دے کے خود یا غوث الازغم دستگی دا خواهی نوم ورکی اپو جماعتونی بیا کولی کن پلار و تاویدونو کے غوث الازغم دا چاوی اخبر محتاجو او نبی علیہ السلام غوثو تو فریاد ان کیو نبی علیہ السلام غوث نشو اللہ اور تیتامت فریاد کو نو پیغمبر غوث نہ رے او بلکہ غوث شو داد دے ملک دستور دے فاستجاب لكم نو قبل چاو کتا صلی اللہ او اللہ وقالا وی لکم تاسو لرا پدر د فرشتونا یو بل پسې او نو ګرځو الله دې دې لرا یا نو ګرځو د حضرت فرشته مگر دې تاسو لرا چې مضبوط شي پدې تاسو اصل کې خو یو فرشته پکاروا ودا کړه چې سړی ملګری ګڼوي نو سړی مطمئن وي خوشاله نو الله وایدا صرف تاسو ولر د مضبوطیا لپاره ګرځي راوړل ان دا فتح مگر د الله نه نصر معنی فتح نصر په معنا د تعاون راځي امداد اکل په معنا د فتح راځي ان دا فتح مگر د الله نه یقینا الله غالب حکمت والے یاد کا چې پړتو تاسو له جوټي امن د الله نه دا کېدار چې په سړي باندې خوف راشي الګو نستر کی پټی شي نظر بیا خوشاله کله چې صحابه د کفار فوج لیدو یو دا خو ضرورت نه دی موږ لګیو نو په صحابه غم راغی نو په دې وخت کې الله پاغي جوټه راوسته په دې جوټه دا غي دنه غم لرشه بران وای هراولېګو الله پتاسو د برانو په زکه شګي نو په دې شو کې دا غي په نکړه کېږي نو خفاو چې زمونږ شګي رسیدلی نو الله باران راولېګو دا مری غوندي شګره خارم پکې دا شګم ده نو په ملي شګه چې باران نشي نو ډېر راکړه شي دیم د شپې شیطان ټول بلا وکړي په دې تراغه نو پټول جنابت راوسته نو الله وبراولې غلي چې غسل وکي دا کله چې سړی کې سورہ پاکواله د دوره رکھي اسوره چې پاکواله پکې نو ځکه خباثت وي نو قران دا ذکر کوي لطهرکم بی چې پاکي غوای تاسو را پریو بوزرا ابو جی تاسو نه پلیتی شیطان ته احترام هم شو به د شي وي او مضبوط کی الله دې تاسو په دې سره په دې طهارت سره ارتباط القلب زړه کا کواله سور کې سره عبادت والی ذکر اسکار کوي نظر مضبوطی اکلک کی اللہ پدے باران سرا ساز قدمونا اکلک کی غذائب کی بارانو شنو اکلک شد یاد کا چھ امر کرو رفتا فرشتو تا غوائی مومنان تا چھ زتا سوائم
یو ہی رب کا دانا کے فرشتوں تک یری گئی مدد سرن فرشتے کا لے گی یو ہی رب کا الملائکتے قولوا للملائکتے انی قولوا للمؤمنین انی معکم امر کو استعرب فرشتوں تا انی معکم وائی مومنانو تا کہ اللہ علیہ زدر سرن پہ امداد کے نکلک دیشی مومنان او بغردون پزنون کافرانو کی روب مخ کی صورت آل عمران کی مراغریو منگا روب گردونے لے مشرک پدر کے مشرک دار سے نیری لی دا شنری دا نحی دا فلانے راز دا فلانے مخل راگے ہم واحد نیری لی نوحائی مشرکین اللہ تپاسر سٹنو پر سٹ سٹی وحائی اوٹا کوئی دینا ہر بند کل بنان دا لاس ولو کوئی سٹ ولوی لاس ولوی سٹ ہوا دا لاسڑی برس لگوری الاس ولو تو پر لاس ترن مزمہ مقابلہ کے اخلی دا دیو جنا اللہ سا سندار کو اور دیو جنا کفار ذلیل کا جدے خلاف کرے دا اللہ دا پیغمبر آوازوں خلاف کی دا اللہ دا پیغمبر نو اللہ سا خضاب والا رہے دانگی بھئی شرمندہ اے کافرو ذالکم دانگی بھئی معذب دانگی بھئی شرمندہ نو سکے عذاب اکافران دا عذاب اور تمہید ختم شو مومنانو تا تمہید لگ شئی خدا در سر دے وہ پشرط دے چیزان بساتے دان فالنا مال دا پارا جنگ نکے او دموز پابند دے اسنبای قائدہ ایمانو علاو کلچ مقامو شئی کافرو تپ گنے کے زحفن گنے کے